مشیا چوک دی نفس من ہو فی تعب و ناس من ہو فی راحا ای مشیا آغا دی زون دون تکلیف فی بل دون راحت ڈیرا ساتھ دے اے موشیا آغا دے چھو جان تاونا تکلیف وی بل تاونا راحت وی دغی آئینی کی عزت جان وکسوم برے خوم دور کی کنا دا برے خوم موتا پل جان تا جان تکلیف دے بل تا دا راحت رسولی کوشش کوم یو نا موتا خیر وی بل پسی پلو ورسی والا ونوان ما اپناو کرے دے واقعی ڈیرا سخت خبر دے اے مو خلی نہ دا خبر اٹی رہا بٹا دیکھو بیا اے معصوم کا ول تو ستر سو خدای مو اند سی جوڑ کے زون ترن تکلیف وی بل ترن راحت آر چ شی گلی بن او خلا یو پوری سی بند ایو قانون اپنا کو زندگی کے پاس کوم یو کار کا وی اندا کا سچ مو تو نہ تکلیف دے قبل تو نہ تکلیف دے تا تو تکلیف خیر دے ویلیس افضل الاعمال احمزها تولنا بہترین اعمال هغه دي چې هغه کې مشقات او تکلیف زیات وي او بل ته تکلیف ویر نه کو خدای ایمو عبادت ایمو رهن سهن ایمو زندگی اندسی جوړه کې څه ځان ته وی خیر دغه تکلیف خو بل ته نه وي ایمو ګوډي خدای اندسی جوړ کې څه مثلا بیزویا بیزویا رونو نن وی بیزویا بیزویا گانی ورکنه ایمو لوډ سپیکر خدای اندسی جوړ کې څه چاته ونه تکلیف نه وي ایمو ودونه خدای اندسی جوړ کې څه چاته ونه تکلیف نه وی ایمو آر یو پار خدای اندسی جوړ کې څه همسایا ہوتا اطراف کې وسیدونکو کسان ہوتا چاته ونه تکلیف نه وی خدای ایمو بازار اندسی جوړ کې څه چاته ونه تکلیف نه وی خدای ایمو قیمته اندورا رقم کې څه چاته ونه تکلیف نه وی واقعا بل سره څه مقایسه کوي مولوی څه مو پګور دې د سې ځون جوړ کړه څه فخر در باندې وکم د سینې څه نور خالق بیا وایي څه پلان کوي غوند کې ما جوړې ګوي د سینوی څخه خالق اعلان نو کی څه کچیر کی متی مو وکړنو خدای می پر چین اور پلان کایو سره حاضر کا دا عنوان نوی بګور دے وګټا او انصاف سره وګټا مو تو ست امام پرخلی دي زنه غریب دی واقعا دغه قیمت دی کی غچی ته لوړ شي زنه غریبون کوي چی ته لوړ شي ای چو شهر کی اے بے نوائے وی تنہائے اظہار دے کوئی دا علی منون کو شہر کی دا علی منون کو شہر واقعا ہندا شی وی نا علی منون کو شہر اگا چو دا گان حیثیت لری اگا آل تا چوکی غریبانی اظہار نکوی وی لیا تو آر چے رسی گی آر چے خبار بنوی دروازی تبو دا ایخی وی دروازی خلاص کی سر باندور لسون دوچات کی خدای در باندے را ہم وقت آر چوکوی مزرورات دا براوردہ کرے تھا علی شیعت سی ویلی خپل مولو آنت سی گوالا آغا سا کل چو تا تلو دنڈوری نگا گوالی سا زد پلنکی یتیم تا ویرسوم خود دروازی تا بی مختو تا سامون یخی او کل دروازی خلاص شوی سامون بی ولی دو سامون ویرکون کے نو کلی پاتو لگی دا سکلا مولا حسان و مولا حسین علی نا رستا نشول بیا خال کو دا پاتو لگی دا صدا موسرا حمدار دے اظہار کو ان کے چوکو امیر المومنی بس خدایا مویا اندر سے جوڑ کی سی چوئی ضرورات پاتا رتا وہ لگی گی اگر ضرورات یا غو اینونا مخ کی بروردہ کو بس نور مزاہمہ نہ جوڑی گی تو مولا شہدات ہوئی سا نن کم یو امام دنیا نہ لوڑ دے وکن لگ سوچ کو کنن زمن امام اجل اللہ فرج و شریف ازادار دے تهدمت والله ارکان الخدا داد علی خصیات دے جبرائیل تیران بیو شہیدون شوی دی خو جبرائیل وی مکی بوندیا تو چنہ دے گرز والے بینی بینی سرور چنت غرزولے سکلا بہراب عبادت کے دا علی مبارکہ ٹنڈ زخمی شو جبرائیل تو جو غرزولو اعلان وکڑلو تہدمت واللہ ارکان الہدا دا ہدایات ارکان والویدل قد قتل امیر المؤمنین امیر المؤمنین شہید شد نانوریز باندے صرف حسنین یتیمان ندی شوی
نن اوریزه باندې صرف اولیاء یتیم نه دي شوی، نن اوریزه باندې د رسول هاری امتی یتیم شوی دی، هاری او محب یتیم شوی دی. ویل پیغمبر دی یا علی تو و سید غمات پلران یو، پس ننی موت او آغا عظیم پلار دنیا نه لور دی. دسې جوړو وخت څنګه د ګران پلار جنازې باندې کوي، بلکه اگر نه بولم تا چیتا دنیاوی پلار چیتا الہی پلار اند اغ عظیم پلار دنیا نا تللیو ریزا دی اسباب نبات یای صد مولا مبارک چهرہ ضربات نورستا دمرا متغیر و دمرا رانگ زیڑ و دورا وی نو نا لوڑا و سی علی مبارک ٹنڈے باندی و زیڑ پٹے لگی دلی و مون پی جندل صدا زیڑ پٹے دیرا زیڑ دی یو دا علی مبارک چهرہ دیرا زیڑ دی اچھ رو تو مدد ابن ملجی میرا وقت اس کل گرفتار شو ابن ملجی میرا وقت وقت سر کریم مولاد دے منی منی سر ہو رہا سہا جات ویوانی سا ابن ملجیم تا دیا ابعث الامام لکا ابن ملجیم آیا زتا دا پارا خ امام نو آیا ما تو سر مینا نکوالا ما تو سر همدردی نکوالا مولا تو ډیر بهترین امام ابو زجو خپل جهنم د سینو جو خو لیار نشي ولای اغه نو رسته د زوی حسن دی دغه جمله وخت سوې چې خپل دخنه باندې څومره مهربان دی نو ته عزادار واقعا ته ډیر له هوستی بیا چې کله مولا حسن ته دیای اما ترا الى عین مو حسن سویا د ابن ملجم سترګو ته د سترګې نغړوي څنګه خوف ورکی دی څنګه ډور ورکی دی مو حسن سویا الله سنې زنجیرونه خلاص کړه شبوی بشی ہوئی عزدار اللہ سنے زنزیرون اخلاص کا خود زبدستہ دیر عداب سر ہوئی مولا تو خود عمرہ مہربان وی سنن دغی کوفے کی دخپل قاتل لاس نا زنزیرون حلساولی حکم ارکاوی خو مولا نن نا شل کولا و رست با اندغی کوفے باندے ایتا ٹولا خلخانہ رغلی وی وہ زنجیر کی بتڑ لیشی چل کو لباد باندھا کے کوفی باندھے دا تو ٹولا خلخانا رکھ لی بھی ٹولا بھی بیان و لوس کی بتزویح بھی دا چوک ہاتھ با بلاند بھی شرے سرائے یوم چوک ہاتھ با ٹھیٹ بھی چوک ہاتھ سے ٹھیٹ بھی اگا بطرور تے اترو ریڈی رستڑی شو ترو ری توسو الوڑیو اس وڑا یوم ترو ری موتا ڈیر تکی رجداری اجرکم اللہ مولو کلا ولا گڑون دی روغ للو طبیب غاگ وکڑلو علی تد شدو ضرورت دی مولو حسن سے کلا خونی نہ بہار ہو تو ستر گے وگڑولے دکو فی چولے ٹولا وڑو وڑو یا دیمونو نہ ڈاکی ٹولو سر لوسو کیو شدو نہ ڈاک جمولا مولا حسن ٹولا عمر مولا ایمو تربیات کرے دے ننی مو مولا زخمی دے مخبل براقی والا شدے ہوتا روڑی دی داغو یتیمانو و فاخر سراوی لچوک مو تا یتیمانو نمائی آئیوی ایمو بابا علیش تا دے خو یہیس آگے اور ایسی باندے دیر شوڑی دل کل علی شہید شوالو اندا بیویلا الان سیر تو یتیم آمو نن یتیمان شوالو اجرو کمال اللہ کل اللہ گوڑوں دی لوڑلو ایو طرف تا مولا حسان نیولے ہو بل طرف تا مولا حسین نیولے ہو سکل ای خونی دروازی تا نگدی ورسی دل ایمینی مواداد بوئی گو سرادا جملہ ہو کل ای خونی دروازی تا نگدی ورسی دو مو حسان سویا مو حسین سویا قربان بابا مو پریگ دا ہوئی زخ پل نبس ہو مو پریگ دا ہوئی زخ پل نبس ہو بابا ویلی زخمی وبلوی گی تدگو حسان زویا موتا خونی کی قدر من الور زینب انتظام دے ما
موت خپل قدر من لور زینب انت زور دے اسی ناس موت دی حالات کی اوتسی و طرف نہ تو نی ولی یوم بل طرف نہ قدر من حسین نی ولی یوم زڑ بون دے بے درد ول کی کی زنا غوڑو می مولور تا درد و رسی گی و اس عزاداری و پوش ولو مولا تو خدا لی ہا ستے چے تو لور تا تکلیف ول رسی گی خو مولا ما سلامی تا حسین باندے تلی زینب یہ باندے او تو بڑا بل بل وی لاڑا وا اجركم الله اجركم الله مني مني سروا تلی زینب یہ باندھی او تا وڑا پل پل ترور سرا وی لوڑا و ترور تے چویلا تروری دغ غریب چوک دے سے دیکھنو مانس کے گیر دے دغ غریب چوک دے سے چوک دے مدد نہ کوی ترور سے نے پسی وانے ولا لورے مخ پلا جوڑا مد ترور جوڑا وا دای تو غریب ابا حسین دے ازدور و مغلوم اڑان دل اوڑل وصیتوں نے شروع کرل یو وصیت دی اٹول تے یو یو وصیت کرے دے کو یو یو حسین تا ڈھیرا جی با وصیت کرے دے یو یو ورمنی تا ڈھیرا جی با وصیت کرے دے سکلے حسین تو علم حسین ازو اللہ رٹیٹ شا مولا حسین دور رٹیٹ شولو چو اخبال مبارک ہوئے گی دبا وہ شنگ بھوندگی ایوا جملہ یو تو کڑل د مولا حسین ستر گنا کار تو خی چریش ولی پختن کوي حسین سید تو ویلا او د کو دای بابا روز دے ند تیا یو مول وس ولی کل ویلا خبر یو ی ولی د لسم مزدگار بوند یو ویلا اجرو کلا سمج دیگار باندې کلا وال ویلا چې کله اټو لد کربلا گار بوري کو باندې اوان و انصار ګل په شان ته یخي وو چې کله خپل قدر منی خور نه رخصتی خسته و د کو ګرانی خور یوشتم شپه بد ته یاد و د کو اول ور ر ته یاد ته مو ته بابا یو وصیت کړي او ته پختن ر نه وکړه چې سید ته ویلا خور هغه وصیت بو وس د ته کو مو ته کو ور رسید ته ویلی وو او ته د کو خور لګد اسمات بکرا پچان کا لگد اسمات بکرا پچان کا بابو صد طویلی و تد کا موقع در منی خورے بابو دار طویلی و حسین زب کربلا کی نوام کل زینب نہ خیری رخصتی خلی بے موترف مبارک لسو بند صاف کا اجرکم اللہ بے موترا فلا مبارک لسو بوندی صاحب کا تد کو ہا حسین ای بابا وصیت خوب زبرا کم خدا اورا ماسا موتائی مور وصیت یو تروغ لو لو مقدر منی خوری مور سد تویلی و حسین موتا مور دا ویلی و مقدر منی لوری کل حسین دن اخیری رخصتی خلی زخب غز غریب مور بے کربلا کی نوم خوب یہ موترا فلا مبارک حلکم بوندی صاحب کا دا وصیات حسین توکڑلو خبر یوں بی بی دے سو وصیات وکڑو علماء نے موری دلی دی رجا میں قبول شی موادات کوئی گوس رہے ہو ای بی بی وصیات کل مختر ہو گلو سکل بی بی روغ ل شام دربار دروازے باندھے ودرے رہا شام دربار دروازے باندھے کی نست اس وک باندھے خدایا چیتا خوری چیتا اولیا کی نست از مکی باندی سجاد مولا خاکور باندی وکڑو تروری ویلی کی نستی تد کو سجاد اور یارا یو اشتم شپی وسیعت موتا یادی بابار دویل لوری تب شام بزار دسی موتو ہیل بابا تم بمدات رسی یونا تو مشکل خوش ہوئی موس رای وادا وکڑا لوری دیر سام زی بابا انتظار کیام مو سجاد اور یارا بابا بمرسی زورا پوری ننوازام چدی وقت باندی بی بی دوال سونا سار باندی کیگ دوال مو سجاد اور یارا بابا مراغ للو چادر بارتا نوازو اجرکم اللہ لگوڑان دی مولا مولا جنازا تیار شوش تبوت بروزی مینی مینی سر آوروی دا مولا جنازا دیر احترام سر اوچا تشوا روایاتو دیدی دا مولا جنازا و رستا نا مولا حسان و مولا حسینی ولیوا مخی نا جبرائیل و میکائیلی ولیوا
جبرائیل و میکائیل دا امیر المؤمنین جنازہ اوچا تکڑا، جبرائیل توج غرزولے دے، میکائیل توج غرزولے دے، دا علی جنازی ترخلے دے، اے جبرائیل توسو خدا علی جنازہ اوچا تکڑا، خود تا سوال کوم جبرائیل دا علی جنازہ دو اوچا تکڑا، وی بلی جنازی تا بیا روشا، غلط حسین زل جنو نکوشی، ای چوک بھی نوی جبرائیل بیا لگ دا حسین جنازی تا روشا، ویلی میڑا نائی ارور بھی نوی، عباس بنوی، اکبار بنوی، قدر ملا خور بہت ویلوڑوی، مینی مینی سر آخری جملہ ہو را، ای پلور جنازہ لور سرا لور جڑو سر خلوی، دا مولا جنازی باندی زینب و شوریدا، خودوی جنازی دسی وی سدوی جنازی دوا پلاران دسی دی سی آگوی جنازو باندی لونی نو شوریدی، ایوا دا پیغمبر مبارک جنازا وا سچو زہرا دا پیغمبر جنازی باندی جڑو تا نپریخلا، ایوا دا حسین مبارک جنازا وا فریاد یا حسین، ہاں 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 ہاں